زتا ستا یو خبر دیو پرونی دشپی وکم ورب الكعبة دشپی دا دغه ما سره احمد شاسم دی په گواهد زیو زیته تر ولته یو کس ما سره میلاوش ناشنا زیو وا کس ما ونه پیجن دو دوا سلام بیا وکړو بیا زما خو دا راغو رسو تا که زونه پیجن دی ما ونه پیجن دی هغه خپل تعارف ما سره وکړو زوی پلانې مکه خو خاله کومه ته پلانې وا د دخه مزیدار گیره وا او خدا پینسی به لگی تو نمبر او خدا دین خبری تری اگه گیره موالی اگه هر سر ختم کرو نو ما داگی دلا سوون پیجن تو سخ زوی ریدم دوم رو وی ریدم پزان کنه چی خبری می داگه سر کولی وزر که می داگه سوال کهو چی اللہ بری دین می مضبوط ساته زکر چی اللہ من مضبوط نکینو اللہ که مضبوط شو واپس کېده ګمراهۍ ته وروستو د هدایت نه تاوان دی او سم تاوان دی یعنې یو سړي د هدایت رڼا د سره لیدلې نه ده زه یودې په تیارو کې پروت دی که نه یو سړي د هدایت رڼا ولیده او بیا د رڼا نه تیارې ته راځي لکه داسې مثال دی څوک به داسې وکړي یو کس دی زړه پخانی کوټۍ ده چې بای کې بجلي مجلي هېڅ نشتي او د ځان له یو مزیدار کور جوړ کړو نوی بنګله ایسیان فریزري بجلیانې ګیس هر څه دی او دی دا پرېږدي او هلته ځي دی به هوښیاري کې کم عقل وي حالانکه دغه رڼا څه رڼا ده یعنې ما صرف د پوه کولو دپاره دا خبر وکړه دا نه وایم چې رڼا د دین او رڼا د بجلۍ یو شی دی دغه رڼا نه بغیر هم ژوند تیریږي خو چې نور د هدایت سړی ویني او بیا راواپس او نور د اسلام او بیر